بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. د دې موبایل فل ریویو در کومه. دا هاټ 60 پرو موبایل دی انفینکس. ډېر ښکلی موبایل دی، ډېر مزیدار موبایل دی. د کم ریټ باندې چې دی دا نو دا په دې کې ډېر انتهایی ارزان دی. لکه ښه موبایل دی. د کم ریم میموري چې د دې دا کم فنکشن چې پکې دي نو په دې پورې د دې دا ریټ ډېر کم ریټ دی. نو دا زه تاسو ته ښیم، د دې ډیزاین درته ښیم څنګه جوړ شوی دی، د دې کوالټي درته وایم، څه فنکشن دي هغه ټول درته وایم. دا چې دی نو 8 GB ریم دی، 8+8 او 128 میموري ده. د دې فینګر چې دی دا په سکرین کې دی، په سکرین د پاسه دی، سایډ ته نه دی. او سکرین باندې د پاسه د دې چې دی نو کم فینګر دی، فینګر پرنټ دی، هغه په موبایل په سکرین کې دی. نو دا وای نه وزن یې هم کم دی، ډېر 170 ګرام وزن دی، لکه 200 ګرامه هم نه دی. او ډېر مزدار سلیم موبایل دی. په کم ریټ کې چې دی دا نو دا بهترین موبایل دی په دې ریټ کې. ښکلی موبایل دی، فنکشن یې ډېر سیوا دي. دا تاسو کتی شئ. ډیزاین یې هم مزیدار دی. دا وګورئ جی. دا وګوره، دا د دې نریوالی دی 6.6 ملي میټر چې دی د دې میلای دا پلنوالی دی. انتهایی ښکلی موبایل دی. تاسو کتی شئ. د دې نور فنکشن درته هم ښیم، زه ان کوم یې بیا درته وایم چې په دې کې څه دي او د دې سره څه راځي. په ډبي کې بوکس کې د دې سره څه راځي نو هغه هم دا وایي نه تاسو. د دې سره یو دا کور راځي، دا ور سره کور دی. ها دا 45 واټ چارجر دی ور سره، 45 واټ آپشن فاست آپشن چې دی نو په دې کې شته، فاست چارجینګ پکې دی. او 45 واټ ټایپ سی چې دی نو د دې چارج پورټ چې دی نو دا ټایپ سی دی. نو ډېر مزیدار موبایل دی، ډېر ښکلی موبایل دی. تاسو زما سره اوسئ، دا ویډیو د اخره پورې وګورئ انشاءالله. ستاسو به خوښ شي. کم وروڼه چې بهر پاتې کېږي، سعودي عرب کې، دوبۍ کې، بل ځای کې پاتې کېږي نو د هغوی دپاره هم ډېر موضوع موبایل دی. دا چې ان شي زه تاسو ته ښیم، د دې 50 میګا پکسل کیمره ده. ریر کیمره چې ده د دې 50 میګا پکسل ده. زومینګ چې دی نو د دې 10 GB زومینګ دی. زه درته د دې کیمره هم ښیم، اوس تاسو ته مخکې بوځم او ښیم درته. ډېر مزیدار فنکشن دی په دې کې. لږ انتظار وکئ. څونه ساعت کې چې دا رډي شو، بل موبایل په 2 ساعت کې نه رډي کېږي. د دې پروسیسر چې دی د عام موبایلو پروسیسر راځي 100 G100 پروسیسر راځي. د دې هیلو G200 پروسیسر دی. نو په نیټ کې هم ډېر مزیدار دی. دا تاسو کتی شئ. راوړه لکه لږ نږدې ګوره دې کیمرې ته. د دې دونه مزیداره کیمره ده، تاسو کتی شئ. او د زومینګ دی، لکه تصویر نه خرابوي. ښکلې کیمره ده، مزیداره کیمرې ده. رابطه کولی شئ زموږ سره انشاءالله. په ریټ کې به درته هم ښه میلاویږي. ډېر مزیدار موبایل دی. که تاسو نن سبا موبایل اخلئ نو دا موبایل به بهترین انشاءالله. د دې نارمل ریټ چې دی نو ریټ یې درته هم وایم، په بازار کې تقریبا 47,000 روپو پورې ریټ دی. د 46 نه والا 47,000 روپو پورې ریټ دی. نو 8 GB ریم دی، 8+8 ریم دی او 128 GB چې دا سټوریج دی. ډېره مننه. د ویډیو کتو ډېره مننه.